سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته وسل بیا خراغلاست تاسو موږ تاسو د جاواسکرپټ د کلاس لومړنی ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ تاسو د جاواسکرپټ انټروډکشن کوو یا به د دې معرفت کوو نو مخکې له دې نه چې خپل درس شروع کوو تاسو ته یو بل مهمه خبره دا کوم چې اکثره ملګري پوښتنه هم کوي په کمنټ کې چې زموږ دغه د CSS سیریز لا ختم شوی نه دی او جاواسکرپټ سیریز شروع شوی دی نو زموږ چې کوم CSS سیریز دی پایثان او جاواسکرپټ دا درې واړه به همدغسې په دوامدار شکل ویډیوګانې راځي یوه ورځ به د CSS بله ورځ به د پایثان او بله ورځ به موږ سره د جاواسکرپټ ویډیو راځي نو راځئ خپل درس په طرف ځو ګورئ جاواسکرپټ خپله دی څه شی لومړی خو به په دې باید ځان پوه کړو چې جاواسکرپټ خپله دی څه شی ګورئ جاواسکرپټ is the programming language of HTML in the web JavaScript چې کوم دی لکه څنګه چې موږ سره پروګرامینګ لینګویجز دي د ډیسکټاپ بیسډ اپلیکیشن لپاره نو همداسې JavaScript چې کوم دی یو پروګرامینګ لینګویج دی موږ سره د ویب ډیولپمنټ لپاره یا د HTML لپاره لکه څنګه چې موږ تاسو سره په پروګرامینګ لینګویجز کې موږ سره else statements دي موږ سره په هغې کې دننه موږ سره loops دي یا نور ډېر موضوعات دي چې هغه ټول موږ سره په JavaScript کې بیا دلته موجود دي تاسو لنډ داسې ویلی شئ چې JavaScript د ویب لپاره یو پروګرامینګ لینګویج دی ځکه په دې کې موږ تاسو د یو ایونټ بیسډ د یو ایونټ په اساس موږ تاسو کولی شو یو پروګرام ترسره کړو یو عملیه ترسره کړو ټول کارونه موږ د JavaScript په استعمال سره کولی شو اوس راځو وای JavaScript ولې باید موږ تاسو JavaScript زده کړو لومړنۍ خبره خو په دې ځان پوهېږئ چې JavaScript is one of the 3 languages all developers must learn JavaScript درې له هغه ژبو څخه دی چې هر پروګرامر یا هر ډیولپر ته باید دا زده وي لومړنی چې کوم موږ تاسو د دې سیریز خلاص کړی هم دی HTML چې دې په واسطه موږ تاسو د یو ویبسایټ سټرکچر یا کنټنټ موږ تاسو په یو ویب پیج کې د HTML په استعمال سره راوړل دویم چې کوم CSS دی موږ سره CSS is used to specify the layout of web pages دې په واسطه موږ تاسو کولی شو د یو ویبسایټ لیاوټ ډیفاین کړو یا په دې کې سټایلونه ورکړو ایلیمنټس ته او ترډ چې کوم JavaScript دی بیا موږ تاسو د دې لپاره استعمالو to program the behavior of web pages د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو د خپل د ویب پیج د بیهیویر په واسطه یو پروګرام ترسره کړو یو عمل ترسره کړو نو دا د JavaScript په اړه لنډ څه معلومات بل مهمه خبره دا دی چې کله هم تاسو یو لینګویج زده کوئ یا یو څه زده کوئ مهمه خبر دا دی چې د ډیولپر په اړه یا د دې د انوینټر په اړه باید تاسو پوه شئ نو راځو د JavaScript د انوینټر په اړه تاسو لږ څه لنډ معلومات درکوم چې JavaScript خپله چا جوړ کړی دی او دا کس څوک دی ګورئ JavaScript was invented by Brendan H JavaScript چې کوم دی د برندن ایچ په نوم یو کس جوړ کړی دی in 1995 په 1995 کال کې دی د برندن ایچ لخوا جوړ شوی دی اوس برندن ایچ څوک دی راځئ د همدغه معلومات به موږ تاسو د ګوګل څخه ترلاسه کړو چې برندن ایچ څوک دی زه دلته ورته لیکم چې برندن ایچ راځو د دې په اړه لنډ معلومات چې برندن ایچ څوک دی Guri Brendan H., American computer programmer and former CEO of the Mozilla Corporation. دی چې کوم دی یو امریکایي کمپیوټر پروګرامر دی او د موزیلا کمپنۍ CEO دی چیف ایگزیکیوټیو افیسر دی صحیح ده او د دې عمر چې کوم دی اوس 4 کاله دی بل خبر دا دی چې دی چې کوم دی د موزیلا په نوم چې کوم کمپنۍ د موزیلا فایرفاکس چې کوم تاسو براوزر هم استعمالو دا یې کو فاوند کړی دی له خپل کوم بل ملګري سره او تقریبا دی چې دی نن سبا ډېر یو مشهوره کمپنۍ هم دی او د دې که چیرې نور معلومات هم تاسو راخیستل غواړئ نو ګوګل کې سرچ کړئ یا د لینکډین ته لاړ شئ او که چیرې د نیټورک په اړه څه معلومات راخیستل غواړئ نو همدغلته څنګ کې ورته ولیکئ چې نیټورک چې دې نیټورک په اړه موږ تاسو معلومات غوښتل غواړو نو ګورئ دلته به د دې نیټورک هم موږ سره لیکل شوی اوسي دغلته به زه لاندې راشم لاندې ساحه کې به وګورو چې دې نیټورک څومره دی ښه Brendan H., the creator of JavaScript and co-founder of Mozilla and Brave Software, has a net worth that is not publicly disclosed or officially tracked by major financial publications.
As a co-founder of a private high-growth venture-backed tech company, his wealth is largely tied to his stake in Brave software. د هغې نتورک چې کوم دی دی پوره مشخص نه دی لکه څنګه چې نور موږ سره دي خو تقریبا نتورک یې هم زیات دی ډېر کار یې کړی دی. نو دا د جاوا سکرپټ د انوینټر په اړه یو څه لنډ معلومات باید تاسو د هر پروګرامینګ لینګویج په اړه دغسې یو څه معلومات ګین کړئ. راځو اوس بل خبر دا دی چې JavaScript became an ECMA standard in 1997 او JavaScript چې کوم دی ECMA standard چې په 1990 کال کې موږ سره ګورئ. بل مهمه خبر دا دی چې تاسو باید په دې پوه شئ چې ECMA 262 is the official name of the standard. د JavaScript اصلي نوم چې کوم دی موږ تاسو سره د دې اصلي نوم ECMA 262 دی صحیح ده او افیشل نوم یې چې کوم دی تقریبا موږ تاسو چې کوم دی ECMA سکرپټ په نوم ډېر زیات یادېږي. خو دی چې ډېر مشهوره دی د جاوا سکرپټ په نوم. نو یوټیوب کې هم چې کله تاسو غواړئ د جاوا سکرپټ په اړه معلومات ترلاسه کړئ د ECMA سکرپټ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو تاسو د جاوا سکرپټ له نوم څخه ډېر استفاده کوئ. خو دی چې کوم افیشل نوم دی او سټانډرډ نوم دی افیشل نوم یې موږ سره ECMA سکرپټ دی او سټانډرډ نوم یې ECMA 262 دی صحیح ده. دا خبره په یاد وساتئ. راځئ لومړی کې ما تاسو ته ویلې چې جاوا سکرپټ د یو بیهیویر په اساس سره خپل هغه چې دی زموږ HTML ته پروګرام کولی شي. لکه لومړنی چې کوم ما دلته هغه لیکلی آپشن لیکلی چې جاوا سکرپټ کن چینج HTML کانټنټ. د جاوا سکرپټ په استعمال سره موږ تاسو کولی شو د HTML چې کوم کانټنټ دی زموږ دی هم چینج کوو د جاوا سکرپټ په استعمال سره. فرض کړئ ما په خپل چې کوم HTML فایل کې دی ما یو پی ټیګ راخیستی او په هغې پی ټیګ کې ما لیکلی دی چې جاوا سکرپټ کن چینج HTML کانټنټ دا ټیکس ما لیکلی او دی دلته هم موږ سره په ریزلټ کې هم دی موږ سره دلته موجود دی. خو زه داسې کار کول غواړم زه د جاوا سکرپټ په استعمال سره داسې کار کول غواړم یو بټن جوړوم او هغې بټن کار زه وایم باید دا اوسي کله چې په دې بټن باندې کلیک اخیستل کېږي نو زموږ چې کوم دغه ټیکس دی دغه پی کې دننه چې کوم ټیکس دی د جاوا سکرپټ کن چینج HTML کانټنټ د دې په ځای د موږ سره یو بل ټیکسټ راشي چې هغه ټیکسټ به وي هیلو جاوا سکرپټ. پوهېږم ذهن مو پې ونه رسېږي خو بیا هم صرف لنډ دومره ځان پوه کړئ چې د جاوا سکرپټ په واسطه موږ تاسو کولی شو د یو HTML کانټنټ چې کوم دی دی هم چینجولی شو. راځئ زه په دې بټن باندې کلیک اخلم نو ګورئ ټیکسټ به موږ سره چینج کېږي هیلو جاوا سکرپټ ته. نو صرف دغومره زده کړئ چې HTML کولی شي جاوا سکرپټ کولی شي زموږ د HTML چې کوم کانټنټ دی دی هم چینج کړي یا یې بدل کړي. دویم خبر دا دی جاوا سکرپټ کن چینج HTML attribute values. جاوا سکرپټ کولی شي زموږ د HTML چې کوم attribute values دي دی هم موږ ته چینج کړي. فرض کړئ موږ سره په ایمیج کې د SRC په نوم موږ سره یو attribute و SRC په نوم موږ سره یو attribute و چې په دې کې به موږ تاسو خپل چې کوم سورس دی د ایمیج دی به موږ تاسو اکټر کولو. اوس تاسو کولی شئ جاوا سکرپټ په استعمال سره د دې SRC یا سورس هم څه کوي چینج کوي. فرض کړئ ما سره دغلته یو عکس موجود دی چې دغه لومړنی عکس دی زموږ زه ورته یم د جاوا سکرپټ په استعمال سره دلته زه بټن جوړوم زه ورته یم چې کله زه په دې بټن باندې کلیک اخلم دغه عکس چې کوم دی د دې ایمیج دغه SRC د چینج شي دغه بل عکس دی. ګورئ کله چې زه ټرن آن د لایټ باندې کلیک اخلم دا عکس موږ سره بدلېږي دا موږ سره دویم عکس دی. که چېرې زه ټرن آف باندې کلیک اخلم عکس بیرته بیا بدلېږي. نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ چې اټریبیوټس د HTML چې کوم اټریبیوټس دي د دوی سورس هم څه کوي چینج کوي له ځان سره. تھرډ او تر ټولو ډېر مهم هغه موږ سره دی چې جاوا سکرپټ کن چینج HTML سټایلز. د جاوا سکرپټ په استعمال سره موږ تاسو کولی شئ د HTML یا د CSS چې کوم سټایلز دي دی هم له ځانه سره چینج کوو. فرض کړئ زه راسم دلته ما یو دریم ویب پیج هغه خلاص کړی دی. ګورئ کله چې زه په دغه کلیک می باندې کلیک اخلم نو زموږ د ټیکسټ دغه ټیکسټ چې کوم دلته لیکل شوی دی د دې سایز به موږ سره زیاتېږي. دی به ولې زیاتېږي ځکه موږ تاسو دلته جاوا سکرپټ کې د دې لپاره کوډ کړی چې کله هم زه په دې بټن باندې کلیک اخلم نو د ډیمو په نوم چې کوم ID دی ما سره د دې چې کوم ډاټ سټایل موږ ورته لیکلی چې دې چې کوم سټایل دی په دې کې دننه سټایل کې دننه چې کوم د فنټ سایز دی دی باید 15 پکسله شي. راځئ په کلیک می باندې زه کلیک اخلم چې څه ترسره کېږي. ګورئ سایز موږ سره څه شو دلته زیات شو. نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ اوس که چېرې زه دلته ورته لیکم چې دی باید موږ سره 55 پکسله اوسي او زه دی رن کړم له ځان سره او اوس زه ورته یم چې په دې باندې کلیک اخلم نو ګورئ 55
پکسل به د دې سایز شي. یا د فونټ سایز په ځای دلته ورته لیکم چې کلر د دې باید چینج شي، د دې کلر باید ریډ شي. دا هم موږ سره یو هغه دی او زه راځم دی له ځان سره سیف کوم، اوس ګورئ دې کلر به موږ سره ریډ کلر کوم. یا ریډ په ځای زه ورته وایم چې دی باید موږ سره بلو اوسي، دی رن کوم، دی له ځانه سره کلیک اخلم، بلو کلر یې واخیست. نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ بیا د جاوا سکرپټ په استعمال سره د کوم چې زموږ د HTML یا د CSS سټایلونه دي دی هم له ځان سره کولی شئ چینج کړئ یا یې بدل کړئ. نو امید چې موضوعات مو اخیستي وي. دا اوس موږ ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس لومړنی درس، انشاءالله نوي درسونه به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. له تاسو څخه مې یوه وړه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او زموږ چې کوم سیریز دی دی به همداسې شکل سره روان اوسي. د ویب مربوطه چې کوم پروژې دي دی به هم زما په چینل همداسې په دوامدار شکل اپلوډ کېږي، لکه څنګه چې زما په چینل باندې مخکې د فیسبوک کلون چې د جاوا سکرپټ HTML او CSS په استعمال سره جوړ شوی دا هم اپلوډ شوی دی. که چېرې تاسو له دې څخه مخکې HTML CSS زده وي نو تاسو کولی شئ دی پروژې هم له ځان سره فالو کړئ. ډېره مننه، ښه وخت.